په کابل کې تیر پنځشنبه پر یو جمعه ته ځانمرګو د برید پر مهال له برید کوونکو سره په نښته کې لومړی څارن سالی محمد نوابی خپل ژوند له لاسه ورکړ. د کورنۍ چارو وزارت په وینا چې نوابی زهرا جمعه ته د ترهګرو د ورننوتلو په مخنیوي سره د یوې لویې فاجعې مخه ونیوله. د نوابی پلار نواب علي چې خپل هم په امنیتي ځواکونو کې دنده درلوده وایي چې ویاړي زوی د وطن په لار کې شهید شوی. زمانی که اینا فارغ شدن از مکتب، کله چې له ښوونځي فارغ شوم، دا چې هر کورنۍ خپل علاقمندي لري، ما ورته ویل چې یا طب ولوله یا حقوق، داسې ورشته چې موږ یې غوښتل. ویې ویل له ماشومتوبه تا وینم چې پولیس یې له هغه وخته مې ستا له دندې سره مینه پیدا شوې. ته چې سپینږیری شوې کېدای شي په کور کېنې. زموږ له کورنۍ باید یو څوک په پولیسو کې وي چې د خلکو خدمت وکړي. د نوابی پلار وایي چې له زوی څخه ځوانه میرمن او یوه دوه کلنه لور پاته دي. از مقامات د دولت کورنۍ چارو وزارت له چارواکو دا هیله لرم چې د شهیدانو معلولینو کورنیو د ټیټې کچې سرتیرو ضابطانو او افسرانو ته چې هیڅ ډول امکانات نه لري هغوی ته د معیشتي امکانات برابر کړي او یا د معاش ور لوړ کړي. زه خپله بې وظیفه یم، زوی مې هم شهید شو او په دې ګرانۍ کې مې کورنۍ ته که پاملرنه وشي خوشحالیږم. محمد صالح نوابی چې نږدې دوې میاشتې وړاندې د ټولې قومندان ټاکل سوی وو، تر څنګ یې د حقوقو پوهنځي د وروستي کال محصل وو. د هغه کورنۍ وایي دوی افتخار کوي چې نوابی د خلکو ژوند وژغوري. اما خوشحاله سم کې موږ خوښ یو چې د خپلو خلکو ساتنه وکړه. د دې خاورې د خلکو ښځو نارینه وو ساتنه. په هغه جومات کې ښځې وې، ماشومان وو، بېګنا کسان وو او په عبادت بوخت وو. د محمد صالح نوابی خپلوان وایي چې دولت باید د نوابی له کورنۍ سره مرسته وکړي. دیو مو کې اولادای خو روان میکنیم، مثلا موږ چې خپل اولادونه وسلوالو ځواکونو اردو پولیسو امنیت ته لیږو، زموږ بچیان ژوندي ځي او له هغې خوا یې مړی راوړي، بیا به څه کیږي؟ دا د دې کورنۍ مسؤول دی. زوی هم شهید شوی، د ډوډۍ له کومه کړي، چیرې کار وکړي؟ د افغانستان د کورنۍ چارو وزارت او اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله تر څنګڼو خلکو پر ټولنیزو رسنیو د محمد صالح نوابی د قربانۍ قدردانی کړې او د هغه میړانه ستایلې ده. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل.